بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، نن ورځ د بګینر کتاب په دویمه صفحه باندې خبرې کوو او تیره ورځ موږ د کتاب په لومړۍ صفحه باندې کار وکړو. په دې صفحه کې مهمه خبرې دا وې چې په انګلیسي ژبه کې ټول څو توري دي؟ ټول شپږ توري دي، چې دغه شپږ توري په ای شروع کیږي او په زی سره ختمیږي. بله مهمه خبره هغه دا وه چې د لیکلو له مخې به د توري یا کپیټلي یا سمالي لوی توري او کوچني توري. د نن ورځې په درس کې له هر څه نه مخکې موږ یو تمرین او یو کورنۍ وظیفه لرو چې زده کوونکي به دغه خالي ځایونه په لغتونو سره ډک کوي، چې په دې سره به دوی ته خپله سویه هم معلومه شي چې زما هینډ رایټینګ څنګه دی، ما کورنۍ وظیفه ترسره که، ما حروف ولیکل. نو اوس دوی تمرین کوي چې کوم حروف چې مخکې دوی تمرین پې وکړو آیا دا په صحیح شکل لیکي او که نه. دې ترڅنګ استاد ته د دې معلومات کیږي چې زده کوونکو سویه په کوم لیول ده او کوم زده کوونکی لا ډېر تمرین ته ضرورت لري، د حروفو په لیکلو کې مشکل ده، یا هم د انګلیسي لغتونو څخه څومره فهم لري. ښه، نو له هر څه نه مخکې موږ دلته لرو رایټینګ د لیکلو، and reading او د لوستلو اکټیویټي فعالیت. په دې کې دوه برخې دي. لومړی برخه دا ده، دویمه برخه دا ده. ښه، په لومړۍ برخه کې موږ څه شی لرو؟ لیکل شوي دي رایټ ولیکئ a name. ولیکئ څه شی؟ a name. تاسو ولیکئ یو نوم starting چې هغه شروع کیږي with each سره د هر یوه of the English alphabet، د انګلیسي د توري، یعنی د انګلیسي د هر توري سره تاسو داسې یو لغت ولیکئ چې په همدغه توري شروع کیږي. مثال که زه لرمه احمد، دا یو څه شی دی؟ یو لغت دی که نه؟ یو نوم دی. نوم څه شی دی؟ نیم. نیم څه شی دی؟ نوم دی که نه؟ د چا نوم؟ د یوه شخص نوم. یا کیدلی شي موږ عمومي قاعده داسې ووایو چې زموږ هدف ناون دی. ناون یا اسم دا د یو شخص نوم ته هم راځي، د یو حیوان لپاره هم راځي، د یو ځای لپاره هم راځي. مثال احمد یو نوم دی، بوک یو نوم دی، کابل یو نوم دی، او کات دا هم یو نوم دی، اپل دا هم یو نوم دی. نو تاسو کولی شئ په د هر یو حرف لپاره یو دانه لغت انتخاب کړئ او هغه په همدې خانه خالیانو کې ولیکئ. ښه، د ای لپاره تاسو وګورئ ما نوم ولیکو احمد. احمد تاسو وینئ یا په کوم یو توري شروع شوی دی؟ په ای سره. د بی لپاره ما بوک ولیکو. بوک په څه سره شروع شوی؟ په بی سره. راځو د سی لپاره زه د مثال په ډول سره یو دانه لیکم او تاسو بیا نور ستاسو کورنۍ وظیفه ده. مثال سی لپاره زه انتخاب کوم لکه چی، لکه کیمل. کیمل معنا اوښ. یا مثال زه لیکم کات. کات معنا پیشو. ډي لپاره تاسو کولی شئ مختلف نومونه د یو شخص نوم ولیکئ یا د یوه ځای نوم ولیکئ په انګلیسي کې، او یا د یوه شي نوم ولیکئ یا د یوه حیوان نوم ولیکئ. زه مثال لیکم ډاکټر، یو نوم دی که نه؟ یا مثال زه لیکم ډال. ډال معنا نانځکه. ای لپاره فار اگزامپل زه لیکم ایګ. دا نور ستاسو کورنۍ وظیفه ده چې دغه ټول به د اوله تر اخره ولیکئ. راځو دویمې برخې ته. لیکل شوي وې fill in the blanks، و تاسو ډکې کړئ د خانه خالیانې with your names په خپلو نومونو سره. مخکې له دې نه چې په دې کار وکړو زه تاسو ته یو مهمه یادونه دلته کوم چې د یوه شخص نوم دوه برخې لري. څو برخې لري؟ دوه. مثال د یوه سړي نوم دی فار اگزامپل علي کریمي. صحیح شو؟ دا د یوه شخص نوم شو.
دا د یو شخص مکمل نوم دی او د څو برخې لري؟ دوه برخه. دا یې اوله برخه ده او دا یې دویمه. موږ دې ته د شخص اصلي نوم وایو او دې ته تخلص وایو. په انګلیسي کې ورته څه وایي؟ اصلي نوم ته موږ وایو فرست نیم او تخلص ته موږ وایو لاست نیم. فرست نیم معنا ورکوي اصلي نوم او لاست نیم معنا ورکوي تخلص. اوس زه د یو شخص نه پوښتنه کوم. څنګه پوښتنه ترې کوم؟ پوښتنه ترې کوم چې what is څه شی؟ که زه پوښتنه ترې وکړم what is your name؟ ستا نوم څه شی دی؟ هغه ماته ځواب راکوي my name is علي کریمي. زما نوم علي کریمي دی. یا داسې هم کولی شم زه پوښتنه ترې وکړم چې what is your full name؟ ستا مکمل نوم څه شی دی؟ هغه وایي my name is علي کریمي. my full name is علي کریمي. دا شوله اوله پوښتنه. صحیح شو؟ کولی شم زه د نفر نه داسې پوښتنه وکړم چې what is your first name؟ د څه معنا ورکوي؟ ستا اصلي نوم څه شی دی؟ لومړنی نوم یا اصلي نوم؟ نو هغه به داسې نه وایي چې my first name is علي کریمي. نه، یوازې لومړی برخه. څه وایي؟ my first name is علي. ښه، دا شوله اوله پوښتنه. دا شوله دویمه. درېیمه ډول پوښتنه څنګه راتلی شي؟ هغه داسې راتلی شي چې what is your last name؟ څه معنا؟ ستا تخلص چې دی؟ نو هغه به وایي چې my last name is کریمي. نو موږ درې یا څلور پوښتنې وکړلې او ځوابونه مو هم ورکړل. اوله پوښتنه چې وه، اوله دا وه چې what is your name؟ که داسې هم څوک درنه پوښتنه وکړي یا درنه پوښتنه وکړي چې what is your full name؟ صحیح شو؟ د full په دې ځای کې راولو. what is your full name؟ ستا مکمل نوم چې دی د دواړه پوښتنې د دې لپاره دی چې ته به مکمل نوم خپل ورته وایې. صحیح ده؟ معمولا دغه اوله پوښتنه ډېره عامه ده what is your name؟ دا ډېره عامه ده. خلک اکثر همداسې پوښتنه کوي. ته ځواب ورکوې my name is علي کریمي یا وایي چې my name is علي کریمي. دا خو صحیح شو. بل څنګه ځواب ورکولی شي؟ په دې ډول I'm علي کریمي. داسې هم ویلی شي. ښه استاد، نو که خلاصه راته ووایې دغه دوه پوښتنې چې وې what is your name؟ what is your full name؟ دویمه پوښتنه what is your first name؟ ستا اصلي نوم چې دی. درېیمه پوښتنه what is your last name؟ ستا تخلص چې دی. نو راځو دلته لیکل شوي دي fill in the blanks with your names. تاسو ډکې کړئ د خانه‌خالینې په خپلو نومونو سره. my first name is علي. it begins with the capital A. زما اصلي نوم علي دی او دا شروع کیږي له څه شي سره؟ له capital A سره. همیشه چې تاسو کله نوم لیکئ هم به تاسو د first name لومړی توری او هم به د last name لومړی توری تاسو چې لیکئ capital غټ به لیکئ، دا به کوچنی نه لیکئ. دا اصول دي. my last name is کریمي. زما تخلص چې دی هغه چې دی ګوره سمال کې نه د لارج کې ده یا capital کې ده. زما تخلص کریمي دی. it begins دا شروع کیږي with سره دی د capital K. دا په څه سره شروع کیږي؟ دا په غټه کې سره شروع کیږي. صحیح ده؟ ښه، بله موضوع هغه د classification of the alphabet. معنا classification طبقه بندي. څه شی؟ طبقه بندي. طبقه بندي د څه شو؟ of the alphabet د الفبا. د تورو یا د حروفو یا د انګلیسي الفبا طبقه بندي یا ویشنه. دا ویشنه ګوره په دوه طریقې کوو. د یوه طریقه مخکې موږ زده کړې ده چې د لیکلو له مخې. د څه شو له مخې؟ هلته ګوره تاسو لیکل شوي د لیکلو له مخې. د څه شو له مخې؟ د لیکلو له مخې. د تورې په څو ډوله دي؟ په دوه. یو غټ توري دي، یو کوچني. نن یو بله خبره هم زده کوو چې د آواز تلفظ له مخې د پروننسیشن یا د ساوند پر اساس د تورې په څو برخې ویشل شوي؟ په درې. واول دي، سیمي واول دي او کانسوننټ دي. د ډېر یو ژور مفهوم بیا لري، ژوره تشریح لري چې کله موږ آرټیکلس وایو د هغې څخه مخکې وایو. برحاله دومره زده کوو چې موږ 15 واول لرو. څو واول؟ 15 واول، 2 سیمي واول
او 19 دانې کانسوننټ. واول توري کوم دي؟ داسې په دې ډول ښایسته یې زده کوو. A E I O او U. دا شو زموږ چې 15 دانې واول A E I O U. 2 دانې سیمې واول مو W او Y او پاتې 19 حروف کانسوننټ. صحیح شو؟ د دې لپاره زموږ د لینګو ډایمنډ په کتاب کې هم ما تاسو ته تشریح درکړې ده. تاسو کولی شئ دلته وګورئ. ګورئ تورو طبقه بندي ډېر په ښایسته شکل موږ لرو. د تورو طبقه بندي یو according to form د شکل and writing د شکل او لیکلو له مخې یو به small literacy بل capital. موږ څو دانې small توري لرو؟ 26. څو دانې capital لرو؟ 26. دغه یوازې شکل غټ او کوچنی دی، بله څه خبره پکې نشته. خو according to sound or pronunciation د آواز یا تلفظ له مخې به په درې برخې ویشتل شوي: واول، سیمي واول، کانسوننټ. خو دا فرق لري. ټول 26 حروف په درې برخې ویشل کېږي. د 26 حروف په څو برخې ویشل کېږي؟ په دریو. 15 یو، 2 بل، 19 نور. 15 واول، 2 سیمي واول او 19 کانسوننټ. دا شوه د تورو طبقه بندي. له دې نه وروسته موږ لرو د کتاب دریمه صفحه. دریمه صفحه کې ستاسو بیا هم کورنۍ وظیفه ده. هر یو حرف به تاسو تر اخره پورې لیکئ. سمه ده؟ مثال په اوله خانه کې تاسو لیکئ کوم حرف؟ د ای حرف. ای حرف به څنګه لیکو؟ ګورئ په دې شکل. اول داسې، بیا داسې، بیا داسې. دا شولو کوم حرف؟ ای حرف. تر اخره به دا ولیکئ. دلته بیا لیکئ سمال ای تر اخره. همداسې به د بي حرف، همداسې به د سي حرف تر اخره. د دې نه وروسته د کتاب څلورمه صفحه، پنځمه صفحه او شپږمه صفحه ټول همدا دي. په شپږمه صفحه د کتاب کې تاسو ته یو کوچنی طریقه هم ښودل شوې چې هر یو حرف څنګه ولیکئ. مثال تاسو لرئ د ای حرف. ګوره څنګه، اول په دې ډول، بیا په دې ډول، بیا په دې ډول. کله چې بي حرف لیکئ اول به لاندې راځي. ګور تاسو یې راهنمایي کړئ او بیا به اول داسې، د دویمه مرحله او د دریمه. د هر حرف د لیکلو طریقه تاسو ته ښودل شوې ده. په اومه صفحه کې چې زموږ راتلونکی درس دی، په دې کې به موږ د هر یوه توري پښتو معادل، تلفظ، دغو قواعد، پاکې لغتونه او د هغه نه وروسته تمرینات، کورنۍ وظیفه او د محاورې لپاره جملې او د زده کولو لپاره لغتونه ولرو. دا شو زموږ د نن ورځې درس.